ਆ ਜਿਵੇਂ ਲੈ ਮੂੰਹ ਪਾਸਾ ਵੋਏ ਲਓ ਪਾਸਾ ਵਾ ਤੋਲ ਤੇ ਉਧਰ ਕਿਸੇ ਲਓ ਪਾਸਾ ਮੰਡਾ ਜੋ ਉਧਰ ਗਲੀ ਜਾ ਮਤ ਉਗਰਾ ਨਾ ਨਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ੁਕੀ ਦਾ ਉਗ ਬਰਾ ਦੇਖਾ ਨਾ ਬਸ ਸ਼ੁਕਉ ਨਾ ਖਰਾਬੀ ਗੀ تو دینے لگا ہوا کی گیا دادا والا ہوا سم تھا خوش لگا روالا بس روالا دغ روالا روالا جتاكا روالا برتي لاني روالا لاندي يشتغلوا ابوتو فازي اغني يشتغلوا روالا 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 ديتا وشتا ابو ديتا ديتا انت حتلا ابو وكا كان والا نكي كان اكلكي دي ها نكي ها نكي رضا اكلكي دي اكلك دي يلا ما بالا ما يشكل رضا يلا بالا امي انت كده لا بكيان ده رلا كي كي كان كي ابو نذا سكي دي كي كي سو ابو ما تو ہاں بوٹے نے ڈیر زبردست ہوا نا ہاں ہاں بوٹے کم جائے کرے دا ٹیوب ویلی دی پکی جائے پسائے ہاں تاو کتی دا سدا دا درام کسا لورم ٹیوب ویل لے وہ دغه دغه غور غور یلی زاده غره شاته تر شر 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 لړو تخته دا غره ویری می یو غور غور هغه روان دی مګه شی وته مګه وته او تخته بره او تخته دا اګوله ری والی زاده ولې ریته کتلې بوکي بوکي نو دا غا ده ها اوراغه ویډیو کې وی غوړې کا ها شش بار بار لړ ولې ګورې دې تل تکې ولې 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 دې شش هو دا غوونه تا وره ها ولې کې شش به ما اپ کې شش ولې چا کټ کړې ده نو هو ابو جوڑ جائے تر لو گاڑی لا تم کو خیال نہ ہو
دی ونه ته ونی ولې ماړو خیال مې نه غواړی گاډ زمون ګولار ده دی خدغه سړک ته چې چا په ګیرز تاغه ولا غلي بقول لي غبينو بس واندي غبينو.